بسم الله الرحمن الرحيم د کابل قدرمنو خاریانو لکه څنګه چې تاسو وینئ موږ د وزیر محمد اکبر خان په څلورلارې کې موقعیت لرو دلته د کابل ښاروالۍ د کلتوري چارو ریاست لخوا په ډېر اساسي او بنیادي شکل باندې کار روان ده و موږ غوښتل چې خپله کاري لړۍ له تاسو سره شریکه کړو تر څو د کابل ښاروالۍ د فعالیتونو څخه ډاډ ترلاسه کړئ چې کارونه په ډېر اساسي شکل جریان لري ان شاء الله العزيز ډېر زر به د موږ د پروسه تکمیل او ګټې اخیستنې ته وسپارل سي تر څو د کابل ښاریان د دغه ښکلاو څخه خوند واخلي او دغه ښکلاوې د ده سبب سي تر څو کابل ښاریان د ښاري کلتور او فرهنګ مراعات هم وکړي. الله مقدرمن لره. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. Thank you.